دا نن اوس ماښام 3:30 ډوډۍ به رابخش کما کور ته وړې ده د بازار 1:30 ډوډۍ. أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر. څنګه دې مې خوشتیا و والله د بل ځای کې دا په والله د بل ځای يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحاضري أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي السلام. ارچا چې دغه خیرات د خدای د پاره په سبیل الله کړی پروردګار دی غټ اجرت په دنیا او آخرت کې زموږ د ټول اسلام سره ورکړي د خیر سره. عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات. اکثر وخت مې دا اراده سي اکثر وخت چې د مایکونه کښېږدم جواز وزارت عدلیې ته تسلیم کم خپل مسؤلیت خلاص کم نور دا هر څه پرېږدم. عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله. دا د بادار جل جلاله له طرفه دي. شپږ زره پانی به دې ته اختر ښه کولی شي ممنام ګرد کار ګرد کار به کېږي. دا فاکت دی ټول هر هغه مسلمان چې په ټوله نړۍ کې دي په هر ځای پټ تکلیف د الله جل سانتي. آمین یا رب العالمین. الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته. دوستانو ستړي مه شئ په دې هیله چې جوړ روغ خوښ او خوشحاله به یاست. رب العزت جل جلاله مو آباد سوکاله او خوشحاله ولري. راځه کاکا ستړي مه شئ. وعلیکم السلام ورحمۃ الله. ستړي مه شئ صاحب ښه یاست بخیر. دلته بس دلته داسې چوکۍ راول څرخه کښېناست. نو دوستانو په دې هیله چې جوړ روغ خوښ او خوشحاله به یاست. روژه مبارکه به په خیر تېرېږي. الله جل جلاله مو ټول عبادتونه قبول او منظور کړه. نو یادونه باید وکړو چې الحمدلله موږ د روژې له اولې ورځې څخه بیا تر دا اوسه پورې هر ورځ الحمدلله پروګرامونه لرو. ستاسو مرستې ستاسو کومکونه ستاسو خدمتونه د رب جل جلاله قبول او منظور کړي. زه په دې باندې 100% مطمئن یم چې دغه پیسې چې کوم مؤمنان خیراتي صدقه کوي دا په ډېر تقریبا په زحمت پیدا کړي دي او موږ هم مختلف وختونو کې اوس برنامې کوو پروګرامونه جوړو ځکه په دې خاطر باندې چې خلک خبر نشي. خدای دې موږ تاسو ته وس راکړي چې د ټول افغانستان د غریبانو سره کومک وکړو. زړه او فکر به مو چې شي وي آرام وي. موږ تقریبا نننۍ برنامه کې څه لرو همدغه د هغه خورکۍ چې هر ورځ د خپلو غریبو وطنوالو سره کومک کوي هغه برنامه لرو. او دوهمه برنامه مو چې ده انشاءالله العزیز د روژه مات ته طرف ولا صاحب او د بیبي حلیمې مور. نو روژه مات موږ تقریبا د 1.5 کسانو دلته اوس تقریبا څه لرو د روژه مات ترتیب لرو. باور تاسو په الله باندې وکړئ چې 250-300 کسان راځي. نو بس خدای جل جلاله دې په ټولو مؤمنانو باندې رحم وکړي. صحت څنګه دی؟ ژوند په خیر دی؟ جوړ روغ یاست؟ الله دې وساتي. وعلیکم السلام. هلته یاره دا څونه تکلیفونه څونه زحمتونه یې په خپل حالت کې ډېر خطرناک دي خو بیا هم دغه د څونه خوشحالۍ چې دغه څه راسي د درته چې رقم درته سلام وایه سلام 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 علیکم سلام علیکم سلام علیکم وایه سلام علیکم دا چې سړي ته وایي دی هو لا يسار رخشه هلته ولاړه ده نباني ولاړه ده کوشنیان هو کار په لري هو بیا جوي کار په لري خبر کار په لري خرابې مریاني کوشنیان هو کوشنیاني هلته ولاړه رخشه پورې وي خراب
اخشى قولم كشنان بريه سيد وتقولم كمل نعم هذه مالسه اوس دا نو کاکا سره خبرې کوي رخصه ته هم سړی ودرې شپت اطمینان به یو غړي مجلس وکړو روزه مبارکه څنګه ده ذكرت نشني ولا او شو كان نشني ولا زيت وتخافر چې دا وستا ختمه ژوند څنګه و او پښتنه طول الرجاء كم ده مسلمان دروازه وتكبل ده بلا مره بخشى يقول څنګه دې مې واستیاوه ولا ده بل زړی دا په ولا ده بل څو اولادونه دي پنځه مې دي پنځه دي مړ دي الله اجر رحم وای چې ما نه پاتې دي تر رخصه چره دا پردي رخصه شکر دي رخصه استخبره ده کده بلد دا ډریوري د ډریوري ده دا غا کور ودان خدای خیر ورکړي خدای جنه په دین خراب نه په دنیا ورته رجی پیسې نه غواړم دا غځبانی او الله دې اجر ورکړي ماشاء الله دا نن څو دې ورځې ورکوي د ورځې په جریان کې اته سبا غونې ده هفته؟ افتیار څه غواړي رخصه یې ورانیولې ده په 800 پانی د مې هفته په کرایه ورکړې ده اته او تش 3200 پانی د میاشتې غواړي و نو ته پیدا کولای شې په څه خو دا وبولا که شلای سم دی مالک دی او دې مالک دی په دا کار د روزه کې نن څومره روزه ده نن وویشت په دا اوس کې په پنځه سای مرا بخښه خدای پاک مې جوړې را واچول بیا د ما یو خو د ناس خراب و بیا د شپې درې بجې پر دا وس زه ځغلم راځغلم تش یو چای دې نه درېږي چې یو ګیلاس چای وڅښم ګر روژه کې بس دغه حال و دغه ژوند بیا په کور کې څو کسان یاست اوس کور کې 12 کس یو دغه چکونیان ته ګوري دا لاسو ته ګورې دی ورکوي دی ورکوي دا نن اوس ماښام درې یوه نیمه ډوډۍ به رابخش کما کور ته وړې ده د بازار یوه نیمه ډوډۍ د بازار یوه نیمه ډوډۍ سبحان الله زه کله کله دوستانو ته وایم اوس به هم دوستانو ته وایم دا یو د زړه واقعا یو خبره در سره شریک کوم اکثره وخت مې دا اراده سي اکثره وخت چې د مایکونه کښېږدم جواز وزارت عدلیې ته تسلیم کړم خپل مسؤلیت خلاص کړم نور دا هر څه پرېږدم کله کله دومره په دغسې حالت کې دغه ټوله ټیم دا ټوله دومره ستړي سو چې واقعا دې ته مجبور سو چې راځئ نور دا څه وکړو دا پرېږدو خو کله کله چې دغسې مؤمنان لکه دا اوس چې زما سره ناست دي د دغه خلکو زحمتونو تکلیفونو دردونه او آهونه واورم یا یې حس کړم یا یې ووینم بیا وایم چې هر څونه تکلیف دی او چرته پاسه په 1950 کې د کابل تخنیکوم خلاص کړ انجینر د بارکم دا چې اوس پر کار نسم کولی نو کله چې داسې خلک ووینم بیا مې دا زړه غواړي چې خیر دی رب جل جلاله دې موږ ته توفیق راکړي زه همیشه ټولو مؤمنانو ته دا وایم زه موږ ته دا دعا مه کوئ چې خدای پیسې ورکړي خدای ودونه ورکړي خدای کورونه ورکړي دا هېڅ شی نه غواړو الله دې مو د ایمان د زواله وساتي او الله دې د هدایت توفیق او الله دې هدایت نصیب نو د هدایت دعاګانې موږ ته کوو چې رب جل جلاله زموږ ذهن زموږ فکر خالص د الله لپاره کړي دغه پیسې د یوې خور به په ډېر تکلیف او په زحمت باندې ګټل سوي در ما رسېدلي دي زه یې دغه مؤمن ته رسوم رب دې زما دغه خبرې او دغه جاني دغه د زحمت او د تکلیف پیسې ته په خپل عالي دربار کې قبول کړي او رب دې ښه پوه عزیز محترم الله خالق الله رازق الله مالک دی ته په الله یقین وکړه چې موږ هر ورځ د برنامه د شپې د څه د خوا ته کول د ورځې د خوا په بازار کې بغیر چې موږ په ذهن په فکر به مستحق یې څوک رالی نن چې موږ کتل مصروفیتونه وه کارونه هم وه مازدیګر چې موږ روژه مات دلته جوړوئ ما ورته ویل مال سره وګورئ څوک موږ په لیست کې لرو ولې یو سپین ږیری کاکا دی ډېر غریب دی مال زنګ ورته ووایي راویې غواړي اوس به زموږ ته راووته تقریبا 10 دقیقې پاتې یا به موږ اودسه زکو ته راویې کړو ته الله جل جلاله زموږ دغه جونګړې ته راورسوئ زما سره دا پیسې دي دا یې 1000 دا یې 2 دا یې 3 دا یې 4 دا یې 15 دا یې 6 په نامه د خدای ګوره سوداکاري ساتي اسلام چې کومه 2000 افغانۍ
بادار تاسو صبر کړ دا د بادار جل جلاله له طرفه دي بالکل او ګوره څه شپږ زره پانی په دې ته اختر څه کولای شي ممنون ګټ کار ګټ کار وکړي را فاکتي ټول هر هغه مسلمان چې په ټوله نړۍ کې دي په هر ځای په تکلیف د الله جل سنتي امين يا رب العالمين یوازې کومه بعد ورځ ځان خاص کړی یوازې به دغه ما چې خدای ما وبخښه دا خو خامخا نور ملایکه ځان لپاره خاص کړي اوس الله دې تا ته اجر درکړي دا ستا حق درته هم رسول دوستانو زموږ په دوامه برنامه تاسو ګورئ کاکا ته به رخصت ورکړو او موږ د شپې د خوا دغه برنامه جوړه کړې ده الله جل جلاله دې ګل ملګری شي أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحاضرين أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ارتوي بالحب قلبي حب خير رسل ربي من به أبصرت دربي يا شفيعي يا رسول الله أيها المختار فينا زادنا الحب حنينا جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك چا چې دغه خیرات د خدای د پاره په سبیل الله کړی پروردګار دی غټ اجرت په دنیا او آخرت کې زموږ د ټول اسلام سره ورکړي د خیر سره أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحاضرين أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام تعالكوا وذلكوا وجماعة مساكنة مسافر جمالك تعالكوا دي تعال ودان ذلك تعال سيكنا مسافر خذ جاندي عليك صلوات الله عليك
ارتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله. أيها المختار